نو د شنبې ورځ ده د اقتصاد نړۍ د اونیز خبرونه کې بلابل ریپورتونه او سوداګریز مطالب درته لرو. پیل کې هم اروپا ته ورزو. دغه لویه وچه د ټکنالوژۍ کاروبار پیلولو لپاره د میلیاردو ډالرو پانګې ورجلبولو هڅه کوي، خو امریکا کې له سیلیکن والی سره سیالۍ کې له ستونزو سره مخامخ ده. جرمني کې بیا یوه نظریه دا ده چې له ناکامۍ ویره ښایي وړاندې تګ کې د دغې سیمې یا ټول اروپا مخنیوی کوي. جرمني ځوانان دلته سره راټول سوي او له ګرمې هوا او ښایسته ماښامه خوند اخلي. په دې کې د حیرانتیا خبره نسته، خو هغه پیغام چې دغه ځوانان یې د دریځ پر سر ورکوي د دې ماښام اصلي هدف دی. ما په تیاتر کې برخه لرله، ډایرکټر وم او ښه سم ناکام شوم. د دې ماښام هدف دا دی چې خلک خپل په منځ کې خپلې تجربې سره شریکې کړي چې څرنګه یې د یو ښه کاروبار پلانونه ناکامه سوي، هغه هم په داسې هیواد کې چې ناکامي ورته د منلو او زغملو وړ نه ده. زموږ تر ټولو ستره ناکامي دا وه چې یو لوی شرکت مو له ځان سره مل کړ او له هغه شرکت سره د چاپیریال په تړاو یوه غټه رسوایي تړلې وه. موږ پر حال هله خبر شو چې ورسره سروکار مو شو. د مثال په توګه په امریکا کې که تاسو تیروتنه کوئ نو کومه خبره نشته، هو تاسو له سره پیل کولای شئ، هیڅ ستونزه نشته، خو په جرمني کې دا سمه خبره نه ده، ښه کار نه دی. خو د دې ډول ماښامونو برهاخوا آیا د تیروتنې او بخښنې ځای شته؟ پیل مو له برلینه وکړه. نوی سان فرانسیسکو اوس چاته ټوکه ښکاري، ځکه دلته هیڅوک د هیڅ شي خطر نه مني. بل ګام باید دا وي چې پوهنتونونو ته ورشو، په ښوونځیو وګرځو، شرکتونو ته ورشو او هغو ته د ناکامۍ په اړه ور وښیو. دا چې ناکامي عادي خبره ده او موږ څنګه باید زده کړه ترې وکړو. هغه بحث چې له دې ماښام سره راپورته سو د دې ښکارندویي کوي چې دا پروګرام بریالی و. تنظیمونکی یې هیله لري چې په دې سره به ځینو الهام اخیستی وي چې پر ناکامۍ سربیره بیا بیا هڅه وکړي. نو دا د اروپا هلې ځلې دي چې د امریکا د کالیفورنیا د سیلیکن والی سره سیالۍ وکړي چې هغه ځای بیا د نړۍ د لویو ټکنالوژۍ شرکتونو ټاټوبی بلل کېږي. ایران بیا ویلي د فرانسې د انرژۍ لوی شرکت ټوټال ورسره د جنوبي فارس سمندر غاړې سره نږدې د غازو ساحې پرمختګ لپاره د 50 میلیارد ډالرو تړون لاسلیک کوي. له هغه راهیسې چې له ایرانه بندیزونه لرې شوي دا تر ټولو لوی بهرنی تړون ګڼل کېږي. ټوټال به د دې تړون 50 سلنه او د چین سی ان پی سی شرکت 10 سلنه او د ایران پیټرو پارس به 6 سلنه برخه پکې لري. ټوټال بیا دا باید د تړون څو میاشتې مخکې لاسلیک کړی وای، خو دې ته انتظار کاوه چې د ترامپ اداره بیا نوي بندیزونه پرې ونه لګوي په ایران باندې. البته هند له مالیې د تیښتې او تورو پیسو کاروبارونو ځپلو تازه تدبیرونو کې د څه د پاسه سلو شرکتونو د نوملیکنې بهیر لغوه کړی دی. دا ګام د هغه بندیز له پایلو سره تړلی چې تیر نومبر پر ګڼ شمېر بانکي نوټونو لګول شوی وو او دا نوټونه لغوه کړي وو. د بندیز د شاوخوا 3000 شرکتونو په اړه کره کتنې ته لار پرانیستې چې یو پر درې له قوانینو سرغړوونکي موندل شوي دي. بریتانیا ویلي له هغه تړون وځي چې د نورو هیوادونو بیړیو ته یې خپل اوبو کې د کبانو نیولو اجازه ورکوي. د لندن د کب نیولو تړون د آیرلند، هالند، فرانسې، جرمني او بلژیک بیړیو ته اجازه ورکوي چې د بریتانیا له سمندرغاړې له 10 تر 20 کیلومترو پورې اوبو کې ښکار کولی شي. له دې اندازې بهر سیمه کې د کبانو نیولو ته لاسرسی د اروپایي ټولنې د کب نیولو تګلارې له مخې اداره کیږي. د کبانو ښکار اندازه له اروپایي ټولنې د بریتانیا د وتلو مهمه برخه بلل کیږي. نو ورځو له اروپا نه امریکا ته. هلته مرکزی امریکا کې د برېښنا شرکتونه وروسته له هغه د خدمتونو بیا پیلولو هڅه کوي چې د برېښنا شلون یو شمېر هیوادونو کې د ژوند پر چارو اغیز کړی دی. کوستاریکا کې 15 ساعته برېښنا نه وه. لامل یې هم سیمې ته د برېښنا برابرولو یوه مزي کې نیمګړتیا بلل شوې ده.
د ګواتیمالا، نیکاراګوا او ال سالوادور ځینو سیمو کې هم برېښنا نه وه او سیمه تپه تیاره شوې وه. داس حال کې چې د اروپای ټولنې او برتانیا ترمنځ له دې ټولنې د وتلو پر سر خبرې روانې دي، د کاروبار او سوداګرۍ بیلابیلو اړخونو په اړه اندېښنې هم ورسره راپورته کیږي. یوه خبره هم دا ده چې د وتلو تړون به افریقا کې پر شرکتونو څه ډول اغیز وکړي. ډیری شرکتونه چې نور هیوادونو کې فعال دي برتانیا ته صادرات کوي، نو کله چې برتانیا له اروپای ټولنې وځي اوس لارې چارې بدلېږي. بی بی سی د جنوبي افریقا کیپ ټاون ته ورغلې چې نور معلومات راوګوري هلته څه کیږي. د سویلی افریقا لویدیز کیپ ښارګوټی د برتانیې له سیاسي کړکیچونو لرې ښکاري. ګرځندوی دلته لوی کاروبار دی، خو سوداګري هم غوړېدلې ده. نو دا چې له اروپایي ټولنې د برېټانیا د وتلو خبرې پیل شوي، دوی به سخت زیار وباسي چې زیانمن نشي. الن ویندي تازه د لندن لابینګ یا هڅونې له سفره راستون شوی او خوښ دی. It's going to be much more about people than I think product. فکر کوم دا به د تولیداتو پر تلا تر ډیره هدا په خلکو پورې اړه ولري. دا به د نورې نړۍ پر تلا تر ډیره د دواړو سیمو ترمنځ وي. نو زه فکر کوم اړین نه دا چې د معاملې تر لاسه کولو لپاره موږ باید د ټیم د برخې په توګه کار وکړو. خدا یوازې ټول د برتانیې په اړه نه دی. سلګونه زره جرمنان دلته اوسیږي. دوی نه یوازې هغه محصولات کاروي چې خپل هیواد وریادوي، بلکې بیرته اروپا ته د توکو صادرولو کاروبار هم لري. دا د هلم په نامه د شرابو جوړولو ځای دی. څښتن یې د دریم نسل جرمنی دی. له سویلي افریقا نه د 9.8 میلیارد ډالرو په ارزښت توکي جرمني ته استول کیږي چې ډیره برخه یې شراب دی. که څه هم له سویلي افریقا ډیر توکي برېټانیا ته نه ځي، خو هغه چې د دواړو هیوادونو ترمنځ کاروبار کوي له نویو مقرراتو سره مخامخ دي، ښایي تر ډیره یې په خوښه نه وي. اوس نو د برېټانیا د وتلو تګلارې خبرو سره تاسو هڅه کوئ چې داسې ځای ته لاړ شئ چې کاروبار پکې اسانه وي. له دې امله آیلند به موږ ته ښه بازار وي، ځکه تر اوسه په اروپایي ټولنه کې دی. هغه اړیکه چې د وخت ازمایښت یې رامنځته کړی له منځه تللو ته نږدې ده. له اروپایي ټولنې د برتانیې د وتلو پر سر له خرابې معاملې ښایي سویلي افریقا زیانمنه شي، ځکه نو هغه څه چې دوی هیله لري یو څه ثبات دی. نو د جنوبي افریقا د ځینو شرکتونو په اړه مو رپورټ کاته چې دوی برتانیا ته خپل صادرات کوي او وروسته له دې به چې برتانیا له اروپایي ټولنې د وتلو بهیر بشپړوي، پر دې شرکتونو به څه اغیز کوي چې له برتانیا سره کاروبار کوي. نو د اقتصاد نړۍ خبرونه مو دونۍ همدومره وه.